السلام عليكم نستان وشير الله يفترق ابو سرقران تاريخ 27 شهر 2023 وبديت امك سرنگ ترما يا غا ايشو جان ديزبي او دي مرحوم اختر ويرا او دي اياد اختر ويرا او دي مير اختر ويرا او اس اف فور خو خټک ویرا او محمود خټک ویرا او د زبیر خټک ویرا ولیما ده چې کومه مالا سردار خلو کړه اکثر دا مولا چې کوم د کورنیکلانو شریخانې والا دي شریخانې والا نو او ته وړا کوټلې نو دا چې کومه دا نن ولیما ده او بس دا تاسو وینه او ګوره او چې کومه دې پروګرام ده او په دې ټیم کې مولا دا نور مشرانم هغه شوی دي او زګا ده شو جان اما که څنګه نه نن در مونې ای ولی مې زور ده پوش کله و طرف ته منډې وای کله بل طرف ته وای یا اوسه سات باندې نه سه پوله مې مدته دې کوي یا لیکنه کې زبستې او بس دا چې کوم اوریږي دي دوام پتی دی د خدمت والا چې کوم د ټول لګای دی نه نه پروګرام شروع دی او په دې کې چې کوم دې دې خپل لګا دی پوریا پولک تی پورا کا دا پولک او خوشا دا شروع شي خدای او تو سره بیا خش ولیکو تو خوشا دا روپی پوریا بس دا خوشا سر پور کې دا او دا سې دی دام وشه دا دام دام دا وشه دا وخه دا او دا پیر شه ده زردش را نوسته الله شیرو سترګه پسترګا ټولو مینه وولو دا سلام علیکم د شوډیون د دې بچمادر کا باغې کې باز الله شیرو په وخت رو ورسېدو چې څنګه شروع وا دې لګه مو ته په دوش لاګي چې دې مو کې تاسو ته خبرې چې په ستادر کې تاسو مې دې ستو دې کړه نو دوم انجوی کې چې پروګرام شروع دی دغه د افغان تر ګونا یو ورو دوستان ټول پکې انجوی کوي نو زب خپل روکی ته دا وګما چې خپل روکی ته د پښې مو دا زب په ایبا گجورا نه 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 مهرباني تاسو نو ابود ویدو نو مین نو کو سه او د موږ دی طرف نه الله حافظ ډیر مننه او په دې ټیم کې چې کوم دی وو سر دا نور ګما څنګه مې زه تاسو غواړم چې څنګه ګورئ نه یا مو څه پوري دي نه دي دا به ګرځي کمه یا وایي تاسو سلام سلامونه نسیم مجید ته اجیت نسیم مجید ته تاسو سلام سلامونه ډیر مننه او په دې ټیم کې چې کوم دي همجا بھائی تو امین دے امین دے سریں گے شی بالکل واہ شتیری جی دے امین دے منسیری او دام دے فل شیرو یار مرالو یار وتے او کو غاوتے خوری وتے او تو بس مولت نے گلاو کہ جی تو خو غانشت دے نو رولو دغه شروع شو الله دې د عمر زیات کی الله دې عمر کې برکات واچي بس ډیره مهرباني مسافر ټول ته دعا سلام او تاسو خوشې کې خوشو مل نه شه بس دا افسوس ته به هر چا خپل بل دی وی الله دې تاسو مرګه خپل کې السلام علیکم وانا مر الله خوان دا سیم سلامونه استوا دعا سلام ټول ته بس ډیر مننه ډیر مننه او په دې ټیم کې چې کوم دې تاسو سیمه نه دا پروګرام شروع دی ارشاد جی کوم دې ولی مې پروګرام دی دا سړی په کې روټه وټ گئی له کا تل کا سرنګي زه کا ویلے بس دو چکم تو سوی نے اوش پولا جا اے کربلا جانگ تا وہ راوڑم کسی زکا جی آم مو گورو
Da, da. O da, ce cum de? O să îmi muja jangom șuru de? Da, si. Garza ma. O manda vai. Mi s-o rea jena break te ne legi. O da, o să. E Karbala. Da, bas ce cum toți vine. Da, de șoji de. Panșende. O da ca sare manaval e muj de vas ca bara nada ce da cum noastre. Voi? A baza ca da tașem. Ce mi-am mut da o se pur de vora. Da ca da, ha? Ce pinde ta ver și no pat și de na. O no bas da o snor da ta tașem. Vele. Nu o să poți mi. De vopti ne na pase mai ibadat shuru kare. O, băs două vine de două mii de șajian, dizvi, o de marhum zaman ma de mansi, bani ma da, ce toa se gure. Jamshed con, tajal, ce, o băs legeri, o, de toți dar în zamani de era paștane că ce mai mușcă canara o de plor mă legeri. Voi ma curi. Doi dream la zona. De daura. Dream la picero, chiar nu că. Nu cu iar tu nu vrei din partea ora să cave. Ha? Nu. Nu știu de asta, o să ne. Da. A bas da ce cum doase mine. A bas Volima da șoji da. O kiri da e kiri da o kale muntakhib kare da. O min ma pe ke sta. A bas da ce cum de de. De de akhpal yurutin ne. Ia, ia, gana, băbăr, da. Nu știu de ea? A, da, va. Nu va, zi-a nimic noastră. O șavăl de pe gubă, că zi-i. A, bă, doar ce vine. Molana se rajutin șa. O, bă, zi-a imuia de cotli de sardar khelo, de șoji. Zvea de zaman mărum mânsi. Mări mada, e oada. Băs do, de numai că tăgriban, agașeveau, băs do program ce cum anan, așpala gata, răsii, ce cum de de, montajibin dihure, băs do toți bine, do băiam șepte. Să uite ce video să roșii. Dacă de că dana asta ce s-o crolu să te mkeno, să da, ga pe că nește jala de ca torta, sa baroca, da, ga o ca bas, doci cum de de la muda pas de șodida, da, mă nu faci rola, ala de ota, umăr de roz, birgi, da, ca ce băcidi, da, ca stărizi, pe da, ga băci și pe băce de de budagon și o basă în sala ota la mușcușii da, de ce mușto asta de parcur. Aga tu asta dir gau serb de de pare ce tu asta pa khabar ke re aka utero ji dakhale krono nawazi dire dire o bas de ke da aga nashta je ala ship jod ka bas تبل مانی کی نو خپل آغا ور تراسی او د شاهجان خټک د زوی ولی ماده او د محمود اختر د ویرا او د ایاز اختر او میر اختر او د سپور خټک او د محمود خټک او د زوبر خټک د ویرا ولی ماده د سردار خیل او باسن انشاء الله تعالی ګوره درسه بدره پکې ټری ګرځي او باسه Nu am vrut să-l
Ale ko se pude da se da vas salam. Da se pude da vas da vas salam. Bune di nor se bunesh da mate bude ya. Da ga de vade program de. Wale kar shada. Mai bine. În oră de ar paras cări eu curi, vada că eu curi ce crei, vana le eu băs, aga o cine ușade. De la mana narșada. A, B, C, D, F, G, Hotel G. Unle trolo. Vale. Oda Khan, Naim Khan de. Salam. Sangi. Lagay. Bas da chekin ne dawade muja de Sardar Khelo. De Shaji. دزوی ولی ما دا چه کم دا اگا شوی دا واسه انشالله تعالی موجه دا تا وقتاً پا وقتاً اگا گوم دا خبره نا بس ماشاءالله بعد اوز ہیں دیدن آباز ببل پروگرام ہم ناسم علام ایمانون نصیب کا آباز دا چکم دے دے مجھے کوٹلی خور دے سیفور دے و دے مفرمود دے و دے دوبیر دے میرا و شو جان دیز بی ولی ماوہ آباز دا تا مجھ دیر کا دم را پرمو دیر جو رہ بس ما طرف نہ تو تو نو وعدہ خدا کو بارا چھ پڑھ سے تو تو منظور ہے اور ما طرف نہ تو تو مصبر ہوتا دوا سلام ہاتھ ہے کری بھی جائے بھی کری بھی یاروں دوستوں میں تو تو دوا سلام بار بار سلام پھر امانہ نہ پھر امانہ بس
Da, pe care? E visul în afla din Covădra. Chalăgă și ru! Sângi chalde! Moe be camon că-i chalăg. Aute! O cadre de om Radu. O bazda ce cum e de agade. Tam table de dobar tam muz de kadir ki to asu bure. O to asta na enjoy wale o bas. Mubarak bat wa tari. Virje virje ba gazon virje. Tere twa gazon ha. Bas tere twa gazon virje bas. O bas inshallah taala. Dena pista bada. Abala gara sama. O bas mashallah bada wose. جو کوم دې پروګرام هم سره په دمر جل کې ډېر کې تاسو په خبر شه او بس ان شاء الله تعالی دا په بل هغه مناسب السلام علیکم سلام اجتا زورا پچیسو علیکم دے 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 علیکم شوبے دے چے پچیسو بس اگے دی بتا دو جے پاکستان زندہ باد پاک واش پیندا باد چے تے و سلام